پنامد محمد چه قربان نشنو تر هغه با مدینه ته روان نشي پنامد محمد چه قربان نشی تر هغه بت کامل مسلمان نشی فکر ذکر بدی سم نشی صابرانو تر هغه چې مدینه ته روان نشي که دنیا ماته د سرو زرو چمن شي یا دنیا ماته ګلونه د ختن شي یو وختد محمد بپیور نکما کلالنا درگوہر میں ٹول وطن شی